बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम मशरिक लीड्स की तास तार केले वयो ग्रानो कतुनको द कोरोना द्रियम लहर चकम देनो आगा खत्मे दो लागे सरा सरा द कोरोना वैक्सीनेशन अमल चकम देनो आगा हम पतेजे सर रवान दे खो द एनसीयूसी लखवा दा वेले शवी दे चकम एसओपी जी पागेवानी आगा शांति अमल दरामद ने की पागे चकम इजलास से पाकी द तशवीश इजहार शवे दे छे एसओपी चकम देनो आगा हा शांति न फॉलो कीगी संग छे फॉलो कॉल पकार दी औ दाय हम यो इंतबावर कड़े दा यो खबरदारी और कड़े दे छे कफरस का हम द शांति हालात रवान وینو شادی حالونه شو مارکیټونه شو دا شان ترانسپورت شو ریسټورنت شو دا دوباره چکم دین واغه هم بندیدل شي د سره سره کړه ویکسینیشن من خبره کوم په کوز دیر کې چکم نن د اوورسیز پاکستانیان چې غیر اغلی او د خپل ویکسین لپاره نو پاغي باندې پولیسو لاټی چارج کړي تشدد پکړي دي او هغه هم دا خبره کوي چې یو طرف ته عمران خان سیب وي چې دا زمزلت نه زیری د ملک زری مبادله چکم دین پای کې د دې ډیر زیات لوی کردار نه بل طرف ته پاغي باندې د غیر لپاره دغه ویکسینیشن چې نشته چې کوم سعودي عرب منی هغه ویکسین شته نه او چیراله نو کم دی خلک ډیر دی د غیر لپاره په دغه باندې احتجاج هم شوی دغه سره سره په سرکاري هسپتالونو کې د بجلی چې کوم یو بحران نه هغه هم مخه تراغلې دی او د سره سره ډینګي او ملیریا دغه د خوریدو هم خدشه ده دغه خدشه چې کوم د غیر لپاره حکومت سکی او دغه چې کوم کورونا ویکسینیشن دی دا بیا خاص کر د ورسیز د پاره دی دا غیله لپاره حکومت سکی او دغه شانی دغه چکم شادی حالونه دی ترانسپورت دی دغه شانی ریسټورنټس دی که دغه حکومت بند کی بیا دغه سمره نقصانات دی دغه لپاره سکول پکاري پدی منو پرن پروگرام کی خبري اترې کو موږ سره پروگرام کی موجود دی نور محمد خان مومن صاحب چاغي صدر دی د متحد ترانسپورټر فیډریشن زاید مرخیل صاحب چې زمونږ د مشرق ټی وی همکار دی راحت اکبر مغل چې د خیبر پختونخوا شادی حال اسوسییشن ترجمان په هسپانی دلسنګ سره پروگرام کې موجود دي تاسو درې ورته پروگرام کې ارکلې وایم مهرباني دا ټول نوول لازم نور محمد اجي صاحب طرف ته نور محمد خان صاحب یو خبره کیږي چې د کورونا ایس او پی زی په غیمه نه عمل درآمد نه کیږي نو بیا که ترانسپورټرانو خبره موږ وکړو تاسو چونکې ټول ترانسپورټ تاسو ګورئ د هغې د فیډریشن د مشر په حسبانی نو څومره تاسو د اوسه پورې په دغه ایس او پیز باندې عمل کړی چې حکومت تاسو څه وایي په هغې تاسو عمل کوئ بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نول خو زه ستاسو شکریه ادا کوم چې تاسو له موږ دا موقعه راکړه موږ له دا موقعه تاسو راکړله چې دلته مرغ غوښتلو او موږ خپل خیالات ستاسو په مخ کې عوامو ته پیش کړو جی جی خبره دا ده چې کله حکومت ته ډرو کی نو یو دا الله قانون یو بل د حکومت قانون چې د حکومت په قانون څوک عمل نه کوي خو به حکومت نه مني هغه بیا انټی پاکستان دی موږ ته چا ډرو شي نو زموږ دا ډیوټي وي چې موږ منشان و کران ته ووایو چې کم سړی ایس او پی یو پسنجر راغی ایس او پی باندې عمل نه کوي هغه په ګاډي کې نه پرېږدي ماسک هم ورته دغه کی چې نه ګاډي نه والله ماسک راوړو ماسک هم واچوي خو چې بیا وځي بیا په لار کې بیا وګوري هغه بیا زموږ ذمواري لار کې ورته بیا خلک ولاړي بیا د هغې ذمواري موټر وی والا آر ټي والا ورته ولاړي ټپک والا ورته ولاړي ای چکی ای سی ګان ورته ولاړي حتی چې آرمي والا راځي زموږ چکن کوي دغه کوي نو موږ په عمل درآمد کوو خو عوام نه کوي عوام موږ سره هیلپ نه کوي نو چې عوام هیلپ نه کوي نو یو یو ګاډي سره موږ څوک یو ډرایور ډرایور خو بیا په لار سلو سره جګړه نه شي کولی چې ته ولې دغه نه کوي او موږ ته پورې موټر وی والا ته ویلي چې کم سړي بیا دغه نه اچولې ماسک نه اچولې نو هغه دی کې بیا تاسو هغه سلی کوزه کې شروع شي یو کوزه کې بل به ماسک واچي نو دا د حکومت ذمہواری شوی دا چرتا جی سر دا چرتا شوی دی چې هغه کوسکړي دي سو او نه رو رو ګاډي تشکلي دي په مونږه موټر وی والا وایي چې کار یې کړی دی چې تاسو د ګاډي موته او ګاډي تشکي او سلی تی کوزي کوي نو بعضي افسر تغي نو سلو له پیسې مو واپس ورنه کوي تاسو یو فیس باندې عمل نه کړی دا ستاسو جرمانه شو نو زمونږ صرف حکومت ته دا کیږي چې هغه بیا د پسنجر په زمونږ ډرایور جرمانه کوي درې درا سلور درا پنځه درا نو موږ وته چې هغه هندوان وی تاسو نران شي چرته مریا لال کې دا غوا غریب هم سي کړي نو سیو ډرایور یو 14 15 سو پسنجری هغه سو پیس باندې عمل نه کوي یو ډرایور خو ته سني شو نو دی پسنجر ته غږ نه کوي په کار دي چې 100 جرم کی یو جرم کی بل به عمل کوي نو دی هغه ډرایور جرم کی او پسنجر ته غږ نه کوي نو بس هغه ما هغه کوي ځکه چې چاته وي یو بابو او شبیر جان ته تاسو کو وای تا دې سپی دا وای د خوره کار دې مړ سپی چې دغه چاته سوې کرونه چاته نو تاسو په پروګرام په لګه تلې کار نو دا سي ساده خلک هم پکښتا نو جاهل وطن شي ویل غو ساده خلک هم شته او خبردار چې سو پوری
دغه ته ګورو نو ارشاد صاحب خپکیږم زمونږ خپل شک دی ځکه چې د ور دغه وړو هیلث ارګنایزیشن والا وړو نو هغه وایي چې دا یو بل ته نه لګي داسې بکواس دی دا دغه دی دلته د ډاکترانو چې وړو یو څه وایي نو زمونږ حکومت په دې هم کمزوری دی چې بئی ته خو دا خلک مونږ هغه احتیاط چې کوم دی نو زمونږ خو کم سې کم کاغه یا سیز یو شته یا نشته هغه بیل یو ډیبیټ دی او زمونږ دپاره خو احتیاط پکار دی مونږ احتیاط کوو زمونږ هم دغه پرز دی ارشاد خان چې وته هم ټینکۍ لګولي دي صابونونه ورته کېږدي پوډرین داسې هغې اوچت کې یو ایسي او دغه ولاس وینځلو ته دغه باقاعده پنسنجر ته ولاس وینځه او بیا چې کینی وته ما خپل طرف نه خپل انتظامات بالکل نو چې ونه کو بیا خو زموږ دی موالي نشو ټیک زید صاحب ان سی او سی له خوا یو ځل بیا انتباه شوی دی چې فرض کړه کیسونه هم دغه شانتي روان وي او دغه ایس او پیز چې کوم عمل درآمد دی هغه نه کیږي نو بیا به موږ دغه شانې پابندیانې لګولی شو چې کوم بیا ریسټورنټس خبره موږ وکړه دغه شانې ټرانسپورټ دی ستاسو په خیال سره کوم د ویکسینیشن دا کوم ډرایو روان دی د هغې نه پس دا هیڅ خطره شته چې بیا راشي بسم الله الرحمن الرحیم ارشاد صاحب اوس کوم اول خو خبره دا ده چې څومره ویکسینیشن دی په ټوله دنیا کې چې څومره ویکسین دي دا ټرایل بیس باندې روان دي ساينټیفیک چې کوم دی کې یو هم داسې ویکسین نشته چې هغه لکه بالکل رجسٹرڈ دی دا غی غټه وجہ دا چې ویکسین کې کم از کم ماهرین چې کم دی ډاکټران چې کم دی وایرولوجیست چې کم دی اغي وی چې اره دی کې کم از کم ات کالا وو کالا د دې د غی یو ټایم دی چې اغي کې دا ویکسین برابر شي ځکه چې دې باندې شاته بیا نور ډیر په دې تحقیق پکاري او د دې ډیر سټډیز شاته جی خو چونکې څنګه چې ډبلیو ایچ او وی چې یاره یو علامات په یو سړي کې وی نو ډاکټر ته اجازه ته چې هغه بغیر ټیسټ هغه پاغه بيمارۍ کې ورواچي یو دغه پاغه دغه باندې علاج کینو په دغه طریقه باندې ټول دنیا دا ویکسین چې کم دی دا دغه کړی دی چې را داخل کو ته لګي دویمه خبره دا ده چې ارشاد صاحب ټول دنیا دا وی سانسانان دا وی چې را کم از کم 60% آبادی چې کم دا چې دا کلستا ویکسینیټ شي ټوله نو بیا دا غینه پس لګه خطره به کم شي خو کومنګ ټول دنیا کې وګورو نو تقریبا ډیرو ملکونو چې دی هغه 60 نه ایباو بلکې ډیرو دنیا چې دی هغه جولای کې به امریکا او نور ډیر ملکونو خپل ټول هر څه برابر کی او کومنګ وګورو زمنګ صرف 7% صرف په صوبه کې کومنګ وګورو خیبر پختونخوا کې مونږ سره تقریبا چې څومره باندې دا 18 کال اتل سو کالو نه برا نو هغه صرف 7% اوسه پورې دغه شوې ده جی نو مطلب مونږ ته اوس هم 33% کم 40% ته زو نو هم مونږ ته 33% چې کم نه هغه ویکسینیشن مونږ ته پاتې ده زما خپل لا خیال دی چې د ویکسینیشن چې کم ډرایو روان دی دا ډیر کمزور دی اول شل زرا هدا په خود له شوی او دوره سي په هسپتالونو کې تقریبا 300-350 سنټرې جوړې شوې بیا د غینې پس هدف 40000 ته ورسید سورزو کې خو 20000 او 40000 هدف برابر شو پړم بورزو کې بیا چې کله دی د 40000 نه لګبر شو نو هدف روزانه اوس دې غ یو لاک ته او خو کومنګ وګورو دا غې په مقابله کې نو زما په خیال باندې په ټولو صوبه کې 30000 35000 یا 40000 خلک ویکسینیټ کیږي که تاسو ټولو هسپتالونو ته لاړ شئ تاسو وګورئ نو الته هاغه شان تعداد نه دی څنګه چې خلک یوټیلیټی سٹور ته ولاړی څنګه چې خلک سودا د پر نورو سیزونو ته ولاړی زمونږ دا توقع و چې خلک به بالکل په لین باندې ولاړی دا نه چې خلک ویکسین نه لګی خلک ویکسین لګی په خپل باندې زی او ډیر خلک چې دی هغه لګولیم دی یو خدا خبر دویمه خبره دام پکې یو دا ارشاد صاحب چې یو دا وضاحت هم پکار دی ګورنمنت اوس لګي ورته مخ کې یو وضاحت وکړو چې کم خلک مطلب دا شادي حالونه چې کم کولاو شو دا کم چې کاروبار کولاو شو دا ځکه کولاو شو چې دا د ویکسینیټ خلکو لپاره کولاو شو مطلب اوس ته دا ګډ مټ کولې نشي یو سړی چې دی هغه ویکسینیټ نه دی یو سړی ویکسینیټ دی ظاهر خبره ده دوانو باندې تا غشن پابندي نشي لګولې ټول دنیا کې چې کم خلک ویکسینیټ شوی دي نو هغه اوس ماسک نه استعمالي مطلب دا غي د پاره ماسک استعمال بند دی نو اوس کر څنګه چې جی صاحب خبر وکړه دغه شان کې یو ګاډي کې کسان ناشتي اوږي کې لس کسان ویکسینیټ یو ویکسینیټ نه نو تا هغه یو لسونه شي دي په یو کاته کې نشي اچوله نو دغه طرف ته هم څه وضاحت څومره ډیر زیات ویکسینیشن وشي نو دومره پابندیانو د لګیدو خدشه به کم بالکل به کم شي ټول زور مونږ ته چدي اوس ګوره ټول دنیا کې د ټیسټینګ په ځای باندې صرف انډیا کې چدي ټیسټینګ روان دي باقي ټول دنیا کې د ټیسټینګ په ځای باندې خلک لاړل دغه تا
ویکسینیشن دا غی وجه دا اوس کم تازه او ریسرچ شوی دی اغه چونکه فل حال اغه ایکسپټ کړي نه دی خو چې کم ریسرچ شوی دی اغه دا وی چې کم خلکو کورونا ته رکړي دا اغه د پاره یو ډوز هم کاپی دی ځکه چې الډی اغه کی د غشت امیونټی شته نو په دې وجه باندې هم ارشاد صاحب لګ غوند کې ابهام دی چې مثال ګورنمنت دا هم پکار دی مثال ان سی او سی چې کوم دا غیدا وي چې رقم خلک ویکسینټ شي وي دا غیدا لپاره صدقه پکار دی مثلا کو سوک شادي حال تزینو کم اس کم هغه په موبایل کې غی سره میسج یې هغه وخی چې راځو ویکسینټ شوی ما نو بیا ته هغه باندې هغه پابندی کې لګې نو دا بیا زما په خیال دا انساني حقوق چې کوم دی یا دا غو بنیادی حق چې دا دا غی خلاف ورزی ده ٹھیک ده راحت صاحب پیښور خبر کوم ټول صبح خبر کوم تاسو چونکه دایي ترجمانی ارشادی حال ایسوسی ایشن سمره ټوټل منګ سره په صبح کې تعداد ده په پیښور کې سمره ارشادی حال زی ټول کولاو دي دا وخت او بیا چې څنګه زائد صاحب خبر وکړه چې یو پابندی لګی نو د 10 کسانو لپاره دی ولګي چې را غي ویکسینټ چوي نه وي نو تاسو مطلب دغه پابندی دا وخت شته چې څوک راضی هغه به ویکسینیټ وي مطلب یا تاسو خپل سټاف یا چې کوم عام خلک راضی ولی کوم کسان چې راضی هغه راضی نو دغه لپاره دغه ویکسینیشن لازمی دی ارشاد صاحب ټول نو ول تاسو مشکوری مجھے تاسو زلته روغ تم او د پلیټ فارم تاسو مال مهیا کو چې یار د شادي حال مسایلو باره کې چې لکه عوام هم او چې څوک د ارباب اختیار دي چې غیم د خبره زموږ غوري زموږ مسایل غوري صحیح زموږ جی په کے پی کې چې ده تقریبا 400 رجسٹرډ شادي حال دي او بشمول تقریبا ان رجسٹرډ 450 جوړي دي پشاور کې تقریبا 130 رجسٹرډ حال دي او ان رجسٹرډ داسې 20-25 ان رجسٹرډ شادي حال په پشاور کې دي او دې کې چې ده موږ سره چې ده لکه دا یو شادي حال کې اوریج چتا سو اچینو 50 نه 70 چې ده د موږ سره سٹاف دی صحیح د ان سی او سی چې دی د کله چې تاسو ته یاد به چې فرست لیر راغو نو په 13 مارچ دی چې دی یو نوټیفیکیشن په 12 مارچ شپې دی یو نوټیفیکیشن ایشو کو چې سبان چې دی شادي حالې بند شوې ریسټورانټس بند شول موږ د حکومت د منو ان تسلیم کړو دا فیصله او موږ چې دی د تاسو به د یقینو کې چې د روټه تیار روټه خلکو چې دی واپس شادي حالونه خپل کورونو ته یوړل خو موږ ولې چې د حکومت فیصله او د انسان د ژوندۍ دا چې دی د هر کاروبار چې هر څوک کوي د اصل چیز دی انسان د پروټیکشن دی او د صحت خیال دی نو موږ چې دی غو منوان تسلیم کړو 13 مارچ نه والو تر 15 ستمبر پورې زموږ د شادي حالې چې تقریبا شپږ میاشتې چې دی د زموږ واحد انډستری دا ارشاد صاحب چې هغه بالکل تالو لکه تاسو که ریسټورانټ وګری نو هغه پارشل چې دی هغه کولاو سټی کوي اجازه ته غیته ملاو شو نو هغه 20% په خپل روزګار کول خپل خرچې میټ کولې صحیح سکولونه چې هغه تاسو ته پته ده چې دی سکولونه که بند مونږ ماشومان چې دی فیس چې دی پیرنټس دی خامخا ور نو هغه چې دی کیسه مچ دی رعایت واحد زموږ انډستری دا چې هغه بالکل تالو او ټول نقصان موږ برداشت کړی دی زموږ سټاف زموږ چې دی ورکرز موږ سره ایسوسیټډ کوم چې ورکوټ بزنسز دي تقریبا 30-35 داسې بزنس دي چې شادي حال سره ایسوسیټډ دي و چې شادي حال دروازه کولاوي نو غیبم بے روزګار کی نو هغه مکمل تور باندې چې دی بالکل بندو او اوس ان سی او سی چې دی دا کوم چې دی دا فیصله دا زتا سو بدار سو کوم چې 15 ستمبر باندې چې دا کله کولاو شو د شادي حال موږ ته ویل چې تاسو دا اجازه دی هغه نه پس په اکتوبر کې چې دی یو بیا یو आवाज اوچته شو چې یار دا سیکنډ لیر را روان دی او دا سرچ دی کیسز کې بجای دا سرچ دی مخکې با نور بزیات کی نو تاسو دا پتا ده زموږ د معاشره تاسو می سه جی چې دا وادونه چې کلم کیږي دا په پلانینګ باندې کیږي خلک چې دی میاش میاش دوه میاش مخکې چې دی پلانینګ کوي نیټه یک دی اختیاریانه کوي خریداریانه کوي نو هغه نه پس چې دی یو فنکشن چې دی هغه ایونت کوي کنه نو څنګه چې هغه واز رااله نو زموږ چې نومبر دسمبر جنوري تر مارچ پورې دا یو سیزن وي پیک سیزن وي هغه چې دی هغه دی یو اوازې سره چې دی کنه زموږ سیزن لاړو تباه شو بیا هغه نه پس دی ان سی او سی یو فیصله وکړه چې دا تاسو بچ دی د اوټ ډور په فنکشن کې وي نو زموږ د انډور فنکشن اوټ ډور فنکشن ته چې دی هغه وی شهر د انډور پابندی دا تاسو به اوټ ډور کوي لکه تاسو وګورئ چې پېښور یا کی پی کې چې دی ایکستریم سیزن دی یخنه د خلک شدید اسیم چې یخنه کې چې د زکام او د ټوخي او د نور مسایل شو دا دسمبر جنوري خبره کوي نومبر دسمبر جنوري ته انورد شدید تر مارچ پورې جی جی بیا دی 20 مارچ باندې چې دیو بیا یو فیصله وکړه چې یار تاسو چې دی لکه اوس چې دی د 1 جولای نه چې دی تاسو بچ دی دا به تاسو د سوري د 1 اپریل نه چې دی دا به بنديږي شادي حالې به بندي شي حالانکه 12 اپریل باندې چې دی تقریبا رمضان هغه کې اسیم ودونه نه
دل ته هم چې د زموږ د سیزن چې صرف د یو आवाज په وجه چې یار دا سرج راځي لګیا دی یا د کووډ چې دی حالانکه تاسو یو ټیکنیکل خبره به تاسو دوکم د سید ناز دی ته په پتی دا ورچې هیلت دی ریپورت کوي جی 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 19 یا 20 جون د ګورنمنت د کوم چې فیګرز دی د کې 6804 کیسز چې دا ریپورت شوی دی د کرونا اغل کا هایسٹ کووډ چې دی لکه کوم چې دی د نمبر اف چې دی د پیشنټس دا چې دی ریپورت شوی کی پی خبره کوم کی پی خبره کوم دا آل پاکستان خبره کوم جی آل پاکستان 6804 دا د ګورنمنت فیګر دی جی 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 د کې درې میاشتو شوی وی چې زموږ د شادي حال ریسټورانټس سکولز د بند نو لکه دا یو پوینټ دی چې دا سرج راځي یا کدا کیسز چې دی پوزېټیو پوزېټیویټی کیس چې دی دا برازي نو د کې شادي حال چې دی هغه قصوروار نه دی نو موږ به دا حکومت ته به درخواست کوو چې برای مهرباني لکه زموږ په حال باندې رحم وکړي زموږ په حالونو باندې رحم وکړي زموږ په حال هم رحم وکړي چې دی چې دی یو هغه سره دا اوس اسد عمر صاحب چې دی دا یو بیان راغو چې یار دا وارننګ مول ورکو د شادي حال سوسی شادي حالونو ولا دا چې هغه په جدا مسله را روانه ده نو دی یو اوازې سره زموږ سره کوم بوکینګز وي دا چې دا زموږ چې دی دا کینسل شي په دې لګه خبر وکړو چې دا کم وارننګ یا ورکو یا خبرداري ورکو د دینه وسومه نقصان کی تاسو ته وسومه نقصان کی ترانسپورټر ته وسومه نقصان کی یا مخالفت وسومه نقصان کی پروګرام کې وړو دمه کو ګران کوتون کو واپس راځو موږ سره اوس د مینه پاس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو تر کله وایو د دغه ویکسینیشن په اړه باندې زمون خبرې ته روانې چې کفرس کا دغه ویکسینیشن نه کیږي په کورونا ای سو پیز باندې عمل درآمد نه کیږي نو دغه بیا ان سی یو سی څه فیصله کوي په خلکو باندې دغه اثرات په دې باندې خبرې ته روانې دي نن په کوزیر کې هم چې کوم اوورسیز پاکستانیان چې دغه په اړه کې موږ بار بار دا وایو چې عمران خان سه باغی ته وایي چې دغه لوجنه په دې کورونا دوران کې ټوله زیات پیسې چې کوم دي نو هغه په دې وخت کې راغلي دي د ملک او دغه چې کوم دي نو عمران خان سه بار بار دا خبر هم کوي چې دا خلک چې کوم دي نظم ازله ته نږدې خدغه خلک چې کوم دي نو 1300 ورځې نه هغه په مشکلاتو کې دي د کورونا چې کوم دغه ویکسین دي چې د سعودي عرب لخوا یو ویکسین دی چې استرازینیکا دی هغه اول اپروف شوی چې دغه استرازینیکا ویکسین چې کم دی نو صرف دغه بلګی نو دغه چې څومره وو نو هغه ختم شو بیا ډیر خلک داسې وو چې هغه پاتې شو خو نن په کوز ډیر کې چې کم نن په میدان کې دغه ورسیز پاکستانیان راغلي او هغه خپل ویکسینیشن کوو نو هلته په هغه باندې د پولیسو لخوا لاټی چارج شوی دی دغه لاټی چارج د سوج نه شوی دی په سکرین باندې تاسو په فوټج کې کتلی ووم شي دیمه زمنګ نمائنده سید اظهار الدین موږ سره ټلیفون دلاري موجود دی اظهار الدین صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ارشاد صاحب ټول نمخ کې خو تاسو ډیر زیاته مننه کوم چې موږ کوز ډیر خصوصي تور دورښتا ده چې کوم غریزه علاقه ده میدان ته تاسو ټیم ورکو مشرق د دې علاقې ډیر غټه نمائندګي وکړه او ټایم په ټایم چې څومره د کرونا وخت بیماری راغل ده د لاکډاون تیر شوی ده دین علاوه او ورسې چې کومه مسلې راغلي په هسپتالونو کې چې کومه مسلې راغلي موږ کوم ټیم تاسو راکړی تاسو ډیر مننه کوم جی اظهار صاحب دانن چې کوم لاټی چارج وشو سو جوه خلک ډیر زیات راغلی او ویکسین کم او پولیس ولی په دې مجبور شو چې په خلکو باندې غی لاټی چارج وکړو یار جی اول خو لګ وضاحت کوم د وضاحت کوم د په کوز ډیر کې د 15000 نو واخله د 15000 پورې ورسې پاکستانیان دلته موجود دي په دې کې زیاده زیات چې کم دینو هغه سعودي او په دوبه کې چې کم دینو هغه ځای کې مهنت مزدوري کوي او دلته زری مبادله چې کم دلته پاکستان ته پیسې را لیږو خپل خاندانونو چې کم دي هغه په هغه پیسو باندې چلای او دلته چې کم د روزګار موقع دي د نش برابر دي نو یو قسم لاغي ولته په روزګار هم دي دلته چې کم دي نو ورسیز پاکستانیان د غونډي صوبې په لحاظ په لوړ ډیر کې ټول نه زیات دي نو چې کله د کورونا دا مسله رااله په پاکستان کې نو د 2-3 کال نه هغه ورسي چې کم دینو هغه د کورونې د لاکډاون د وجنه په کورونو باندې دغه شو بند شو بیا دغه نه روسته چې کله دا کسان په کورونو باندې کورون کې پاتې شونو روزګارونه د خلکو بند شو ول خلک ډیر زیات په تکلیف کې شو ډیر زیات خلکو ویزه چې کم دي د لاکډاون د وجنه او د فلایټ د بندېدو د وجنه چې کم دینو هغه دغه شو ویزه خراب شوې وسې دا باقي کم پاتې خلک دینو دا غیم په دغه حالات دي چې وسې دا غي هم ویزه خرابېږي که په تفصیل باندې زموږ ټیم ډیر زیات لګي د دې وجنه دا خبره لګ خپل مختصر کومه جی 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 13 ورځ 13 میاش کې چې کومه د جون میاش په پاغي کې د 15000 ورسې پاکستانیان لپاره 15000 خو شاو ویکسین چې کوم اساس تازه نه کا هغه غلیو
او ورسیز پاکستانیان ډیر زیات ډیر زیات پات مقدار باندې او تعداد باندې دی وجینا 15000 کسانو خو شاته ویکسین شوی او 15000 خو شاو ورسیز پاکستانیان پاتیو پرون یو ځل بیا د ډیسټریک هیلت افیسر ډاکټر ارشاد روغانی دفتر نه یو نوټیفیکیشن جاری شو او هغه په فیسبوک او سوشل میډیا باندې وچلی دوه هغه کې هغه یو لیټر کړی و چې په کوم ځای کې تحصیل هیډ کوارټر هسپتال نه دی ډیسټریک هیډ کوارټر هسپتال چې کوم دی راته مرګري هغه ته به موږ تاسو ته ویکسین درکو دا هغه ویکسینو تعداد چې کمو د 15000 ورسیز د لپاره 8000 او سلو نو دا غینه پس هغه یو دغه د سرکولر جاری کړی او پاغه کې لیکلی وو چې یارا دا ویکسین چې کوم دینو 900 به ډی ایس یو کې مرګري ور کړی کیږي 900 ما سنټر کې مرګري ور کړی کیږي 800 ما سنټر چې دریت ور کړی کیږي 900 بس مربع هسپتال ته دا شن 900 تعالاش ته 1200 لال قلعه ته 600 منډه ته 600 مهار ته 900 خال ته او 400 ګلاباد ته نو دا غینه پس چې کله اوورسیز پاکستانیانو دا خبر په دغه باندې وکړو په سوشل میډیا باندې نو خلکو یو ورځ مخکې منډې ترل شروع کړې او د هسپتالونو تیر چاپېره دا خبره خیمه ولګولې چې یاره زموږ رجسټریشن نن وشي او سبا ته زموږ د ویکسینیشن د عمل چې کندیم د سار نه شروع شي او موږ په وخت باندې ځان رجسټر کړی چې زموږ ویزې خرابې نشي نو خلکو روغ شپال ته شوګیر کړه چونکی په شپه باندې دغه ونه شو رېجستریشن عمل ونه شو د هیلت ډپارټمنټ چې کوم مشران دي د ضلع هغه دا نوټیفیکیشن جاری کړو چې یورز به مخکې تاسو اظهار سه مونږ کوشش کوو چې مونږ د کم میدان نه کم منتخب ایم پی ای دی ملک لیاقت سه مونږ کوشش کوو چې مونږ دغه سره خبرې وکړو خو وس دغه د کم لاټی چارو شو دغه نرستو بیا چارواکو سه اکشن واغستو باغې باندې دغه دغه ورسیز مسله حل شو کسر وهل پکې وشو والا زمونږ د اعلی چارواکو سره خبرې وشو نن چې هر کله ویکسینیشن شروع شو نو ظاهره خبره د ویکسین ډیر زیات کم او د مریض د اوسیس پاکستانیانو تعداد ډیر زیات سیواو چې په کوم ځای کې شپږ سو ویکسینونو ولته شپږ زره کسان دغه ډیماند د شپږ زره کسانونو بار ډیر زیات رش جوړون دغه د وجنه یو خو به اهم خبره دا و چې ویکسین نو دویمه خبره دا و چې مس مینجمنت او د پولیسو د دوه درې پولیس نه علاوه په ویکسینیشن سنټرو کې د انتظامی هیڅوک موجود نه و موږ د اسیسټنټ کمشنرانو سره اړیکې وکړې چې چا نمبر یې بندي او چا موبایل یې نه چتولي چا د میسج ریپلای نه کوله مطلب غوند بوجي په پولیسو او په هیلت ډپارټمنټ باندې ورارتلې و په هسپتالونو کې د هیلت سټاف چې کوم نغم غریبانه ډیر زیات پټنشن کې خلک په دروازو باندې ورتلل خلکو کړکۍ ماتولې خلکو شیشې ماتولې د دې وجنه هغه چې کوم محدود پولیسو شپږ یا 15 یا 16 کې اته نو هغه مجبور شو په دې باندې هغه وایي چې موږ مجبور شو په خلکو باندې موږ لاټی چار کوو او د دغه نه علاوه زموږ خبر لار نه وځي ټیک دې ډیر مننه اظهار الدین صاحب تاسو ډیر په ډیټیل باندې خبر وکړه زید صاحب موږ به ایم پی اس روم له خبرو کو چې دا مسله ول نه حل کی خو د پاکستان چې کوم ویکسین دی اوس پوری پاکستان اغستی سومره دی او دا چې کوم دوس ممالک دی اغیله ورکینو سومره پاکستان ته میرو شوې پاکستان په خپل پیسو اغستی دی د دې لپاره سې اماونت خو دی مختص کړي نو ارشاد صاحب اوس پورې چې کوم ویکسین موږ سره چلیدل نو هغه ټول د چاینا جوړو ساينوفارم ساينوویک او د کشان یو بل قسم ویکسینو د درې قسم ویکسینو چلیدل بیا چې کله پته ولګېدل چې را بار ملکونو کې دا ویکسین نه دی نه منلې کیږي نو بیا دا غي نه پس چې ګورنمنت چې د استرازینیکا دا ویکسین چې کوم دا اتیه کې ملو شو او هغه استعمال کړی شو بیا دا غینه پس اوم چونکه اتیا چی وی هغه کې خوته چاته نشه ویلې چې موږ ته دومره ویکسین راکا خو دا غي خو خدا نو هغه ویکسین ظاهر خبره د استرازینیکا چې وو هغه به اسلام آباد ته خلک لاله دغه لپاره اول ته خلکو لګول دا ورسیز کوم دا نه ده چې حکومت زما په خیال باندې د ته څه خیال نشته د حکومت خیال شته خو خلکو ته آگاهی نشته څنګه چې اظهار سه بو ډیچو سه پکم دا لیټر کړو دا بالکل غلط کړی دی دا غي وجه دا ده چې پرونه بل اورس ماډرن ویکسین چې کم دي کم چې په سعودي کې منل کیږي سعودي کې سلور قسمه ویکسین پایزر ماډرن او استرازینیکا یو بل یو قسم جانسن اینڈ جانسن والا جانسین دا سلور قسم ویکسین التا منل کیږي صحیح ماډرن ویکسین چې کم دي دا امریکای نه مونږ ته راغلل او په دې کې ټول پاکستان د پاره چې کم دي کوم وګورو نو دا 21 لک ډوز چې کم دي دا راغلنو کدا مونږ په منځ باندې تقسیم کونو مطلب کم چې ورسیز دي دا د غي د پاره کافی دي بیا کوم دي کې وګورو نو دي کې د ټول نه غټ ته دا چې دا د خیبر پختونخوا د خلکو دي د خیبر پختونخوا د خلکو د پاره چې کم دي 13 لک ډوز چې کم دي ورکړې شوې دي
څنګه چې زار صاحب خبر وکړه ډیچو صاحب ته دا نو په کار چې هغه دا وایي چې په تحصیل هسپتال کې په دغه کې ځکه چې ګورنمنټ چې کوم هسپتالونه دې ته پر ډیسایډ کړي دي د ماډرن لپاره هغه په سواد کې صرف دوه هسپتال دي یو سیدو ټیچنګ هسپتال دی او یو سول هسپتال مټه دی د دې نه علاوه هغې ته او په ټول پاکستان کې 21 هسپتالونه دغه شوي دي په هغې کې په خیبر پختونخوا کې 13 هسپتالونه دي ټیک ده پېښور کې درې غټ هسپتالونه دي سوات کې دوه دي ابت آباد هسپتال دی دغه شان ډی ایچ کیو چې دي ډی خان کې یو ځای بل ځای دا واړه واړه هسپتالونه چې دي ډی ایچ کیو دې کې انتظامات شوي دي دا 13 هسپتالونه د دې ماډرن لپاره ډیسایډ شوي دي اوس ظاهره خبره ده چې ارشاد صاحب کوس الارج کې دا ملاویږي او تاسو بل هسپتال ته لاړ شئ نو ظاهره خبره ده هلته به دا ډوزز نه وي نو دا 21 لاکھ ڈوزز دی او 21 لاکھ او 21 ہسپتالونه دی مطلب د دې دا چې یو یو ہسپتال ته یو یو لاکھ ڈوز ورکړی شوی دی او یو یو لاکھ ڈوز نه مطلب دا دی چې د 50,000 کسانو نو سوات ته کومو ګورو نو سوات ایریا کې ملګنډ کې مونږ دا وخویل شو چې را الته د پاره د یو لاکھو کسانو ویکسین چې کم دی ماډرن 1000 سے ہوئی چې 45,000 اورسیز پاکستانیان داسې چې په بهر ملکونو کې دی وغه دا وخ راغلی په دیر کې پای کې تقریبا 13 پروگرام کې مونږ ذکر کړو چې 15,000 داسې چې چار سعودي عرب نه راغلی دی وغه واپس او نو دا کم کسان چې زی زما په خیال فل حال دغه د پاره د ماډرن ویکسین چې کم دی ګور نور ملکونو کې خو زیات تر کوم وګورو نو په دې لیست کې پنجاب نه دی شامل مونږ سره آزاد کشمیر نه دی شامل د دې مطلب دا دی چې دا غزه خلک چې کم دی اغي په پیسو باندې یا په هر طریقه باندې چې هغه یورپ ملکونو کې دی هغه خپل ویکسینیشن کړی دی او چونکه غټه مسله هم دا د یو ای ای او سعودي عرب کویت قطر د دې ملکونو دا نو دا غیره پر نه چې کم ویکسین راغلی دی ماډرن ویکسین نو ظاهره خبره ده تاسو ته مویل چې دا چونکه سواد د پاره کومه سرکاري د وګورو کم چې ګورنمنت جاری کړي نو هغه 2,00,000 د سواد د پاره راغلی نو مطلب ملکن کې 1,00,000 کسان چې کم دی هغه به کمپلیټ چې کم دی د دینه ډوز ورک لشي بل خبره دا چې دا صرف د اورسیز د پاره دی دا ماډرن ویکسین دلته چې کم خلک دی هغه اوس هم سینوویک او سینوفارم ویکسین لګی د منس کې دا هم اطلاع و چې را د جولای پورې د جون اخره ته بچی د پاکستان خپل چې کم ویکسین دی دا سنگل ډوز ویکسین هغه به مراشي خو چون کې فل حال کې دیشي اغلا نتایج دا غي رزلټ صحیح نه او لا ٹرائل بیس کی نو اغه هم د چاینیز ټیکنالوژي دا او اغه بدل ته په نېشنل هیلث انسټیټیوټ سره کیږي بری خبر بوزو نور محمد اجي صاحب تر ته نور محمد صاحب یو طرف ته همنګا کو قتل نو ورسیز پاکستانیان چې کم دینو پاغي باندې لاټي چارج کیږي او دا غي کم ویکسینیشن چې د نشته خو کم چې پاکستانیان زمنګ او کم د چاینیز ویکسین دی اغه لګی دلته حکومت وی چې کفرس کا دا کې سونه همدا شانتي روان وینو یو ځل بیا منګه دغه ټول پابندیان یو ځل بیا لګول شو کفرس کا په ترانسپورټرانو باندې دا قسمه پابندی ولګین تاسو تیار یې غیتا بسم الله الرحمن رشاد صاحب خبره دا ده چې پابندی ولګي نو سبا خوره زور اور دی حکومت زور اور دی نو پابندی چې ولګي ځکه خپکی ګم حکومت سره دا مو خیر نشتا هغه خپل لاټي بس تاګه کی چې دغه ذاته چې ټرانسپورټ یو داسې محکمه په پاکستان کې چې دا ملک ټول د معیشت دارو مدار په دې باندې دی ځکه چې ټرانسپورټ نه بغیر د پاکستان نقل و حمل بالکل نش چلے دی موږ تقریبا 17 ټیکسونه ورکو یو ټرانسپورټ ته چې صحیح ټیکس ورکوي رجسٹریشن پیس ویلیو پیس او دغه ټوکن ټیکس او ویریفیکیشن ټیکس او سی وی ټیکس او پروفیشنل ټیکس او پرمٹ ٹیکس ہو دا بیمہ ٹیکس ہو سوسائٹی ہو دا سور پس ارادہ ہی ہو کنا ٹیکسو نام منگ ورکو منگ دا ویو چھے بالکل ویکسینیشن بکو خو زمان بچے بل ورستے لے رے ٹول اور ازی پر لیڈی رنگ اسپتال کے تیرک لدہ اب تک کی گی اور چرا گئے ماں خام میں سری اکڑے لے وہی ویکسین ختم شو ویکسین ولی سوک نے کئی ٹھیک دا کم ساده خلک چې دا خلکو ته لګي پدې زخه حکومت ته دا ریکوست کوم چې دا په کم نت باندې دا غلط پروپاګاندا چلیږي دا ډاکټرانو دا خلک دا امریکای د بل ګیټس غدا به تاسو خپل کتلی هغه خپل وای چې مونږ آبادی کا مول غواړو په ملک آبادی سیوا شوی دا نو خلک به یریږي نو هغه خلک باندې لګي نو خلک لګي عزت هم چې دا سی وخت راشي به 20 30 30000 روپۍ مونږ ورکو ویکسین باندې ملويږي خو خبره دا چې دا باز خلک هغه چې نو ویکسین کوي خلک ولې نه کوي خو چې ملو شو تا زو حکومت ته دار کیس کوم
چه در ترانسپورتران دا پارا تا تا پتا نن سبا منگئی دا بیروزگاری دا خلق تبا دی دا کرونا دا لاسا مشیط تبا دی دا دی منگئی دا لاسا گرانی دا طول پا ملک روزگارو نشتن ترانسپورتران غریب دا ششپا و رزمن دی بس ولی اوڑا سولی را پکار دا شی منگ تا پا اڈکی زما خیل دی منگ سرا اینی ٹیم لز زرا تزرا کسان موجودی چه پکار دی چه منگ تا ٹیمونا دی ہوئی چه منگا دا گاڑو دا گاڑو کری دی او هغه کې دا ویکسینیه چې موږ اوسه پورې نه لیدل چې په کار کې موږ ته اډو ته راوړي کی او موږ پوښه بیا ډرایوران پوښه او دا هغه ویکسینین پوښه ویکسینیشن پوښه نو که وولې نه ویکسین خو زمونږ د فلاو به بود د پاره دی زمونږ د مستقبل د پاره دی او دا چې دا روزانه کی او کدی دا کم دړکی کی نو هغه د سیم کی ځکه چې حکومت کې کم خلک نه تي ارشاد صاحب خپه کیږم ولی خان به دغه وزیران نه بالغ کینولی ټول هغه خلک راغون کړی دی اوس اسد عمر سے پدغه سے پویږي پس هغه مشرکړې دی نو هغه الک اوس موږ ته زما ډایرکټر صاحب سو زمون چې کړه دغه یم موږ غواړي ډی سی صاحب خوري خدای آباد لري موږ نه غواړي اوب صرف تاجران غواړي موږ ته ډایرکټر ترانسپورټ را پریخي ډایرکټر صاحب ته مو ویل چې ډایرکټر صاحب زه دا کوم چې لاک ډاون از لاک ډاون بس تما ته چې په خار کې بدن نه چریږي یو کلی نو یو خار نو بل ته نزي نو په دې خار کې ایس دغه نشتا کرونا نشتا بیا تما ته یو من سر تما ته چې خیر دی یوې ضلع نه په انټر پراوینس په چریږي خو اوټ پراوینس ته به نزي کنه نو آیا په دې کے پی کے کی کرونا نشتا چې پنجاب ته زم هلته کرونا را ټیک دا استاد دا خبر مخ کی بوزو خدا خو موږ سره د کوز دیر چې کوم رزکی لاټی چار شوی دی هغه ایم پی ا ملک لیاقت سره موږ سره موجود دی ملک سره پروگرام کې تاسو تر کله وایو ډیر مننه کوم ارشاد بھائی تاسو او استاد سره چې څومره ملمان دي ټولو مننه کوم مهرباني ملک سره تاسو بار بار دا خبره کوي چې دغه ورسیز پاکستانیان چې کوم دی هغه زمنګ زلته ډیر نږدې دي خونن په کوز دیر کې پاغیبانی په تیمرګر کې ابخ کړو چې هغه احتجاج هم کړي او خونن پاغیبانی استاسو پالقه کې پلال قلعه کې پاغیبانی لاټی چارج هم شو دغه لاټی چارج د دې مسلې حل دی چې لاټی چارج شو او هغه ته ویکسین هم دغه شان دی ملاوي ارشاد بھائی تاسو ډیر مننه کوم چې زمونږ د ډیرو لرو پرتو سیمو خبره هم تاسو مخې ته کوي زه یقیني دا خبره کوم چې زمونږ د وګرسیس د زړه مینه ده او زمونږ نه بلکې دا غو زمونږ سمینه ده او د خان صاحب سمینه ده نو مونږ خدای او سپایان یو دا هم کوشش کیږي او ورسیز تا خپل حق پورا ملاو شي زه په تیر هفته کې د ډایرکټر صاحب خواته درغلی وم څوک چې د دې کووېډ 19 د ویکسینو ذمہوار دی د صوبې دا هغه سمې خبره کړې وه هغه ته مې دا ویلي وو چې د ټولې صوبې خلک او زمونږ د دیر او بیا مې ورته دا ویلي وو چې د وزیر اعلی صاحب د حلقې د مټې خلک هم په سعودي کې ډېر دي خو په دیر کې بیا د میدان خلک ډېر زیات دي نو مونږ ته لږ ویکسین زیات راولېږئ الله دې هغو قدر وکړي ما زمونږ علاقې ته ډېر زیات ویکسین رالېږلی وو خو د بده مرغه زمونږ ځینې خلک په خبره باندې پوهیږي خو ځینې خلک د سیاسي حسد بغض او د سیاسي دغه لپاره داسې څه مسایل جوړ کړي چې هلته خلکو کې انتشار پیدا کړي نو زه زما د راتلو نه مخکې دغه پیښه خو راغلې وه زه خو د هغې بیا خو دا څومره چې خلکو ته هوا ورکړې ده نو دومره هم نه وه بیا زه رالم هغه خلکو ته ما وایم چې یاره که تاسو ته ویکسین څومره په کار وي زه د هغې ذمهوار یم زه تاسو ته ویکسین نور هم رارسوم 1200 ویکسین په یو ورځ کې تاسو ته نن دا رسیدلی دي خو 1200 کسان چې تاسو په یو ځای ولاړ یې نو دا به ډېر رش جوړیږي ګرمۍ ده تاسو به تنګې گئیم نو ما په یونین کونسل وایس تقسیم کړل او د یونین کونسل په حساب باندې نن الحمدلله غ ډېر په پرامن طریقه باندې دوه یونین کونسل وشو نورې کمې درې یونین کونسل چې پاتې دي دوه به سبا وشي یو او دا مې دسې ونه کړل یونین کونسل مې په لاټرۍ باندې مې وکړې د یونین کونسل نومونه مې ولیکل په لاټرۍ باندې مې د هغې نه نومونه راوخېټول او چې د چا اولنی نوم راوخوت اولنی او دویم هغه نن وشو دوه ځای مې ورته دغه کولاو کړې کړکۍ په دوو کړکو باندې هغه وشو سبا به هم وشي او بل سبا به هم وشي دا ځینې ځینې مسلې کله ناکله هغه خلک پکې ده شي چې هغه د یو شپنکي یو کلی شپنکې به نه ټینګېدار سړي به دا شپنکې بدل کړي نو دا کشي کلی مشر تپوس کوي هلکه د راځي دا بیزي حسابو چې د چا بیزي ډېری وي نو په اخر کې چې پته ولګېد نو چا کوم سړي بار اور شپنکې بدلاو نو دا یو به زم نه و نو دا کم خلکو چې انتشار جوړاو د دې ویکسین ته ضرورت نه و دا صرف سیاسي مخالفت او دا چې کېږي دا ورسیز دی هغه په دې باندې باقاعده هټ شوی هم تاسو چې دا دومره ایشو نه و
پدې فوټیج په سکرین باندې وسوم چلیږي چې دا پولیس دي دا غي سره باقیده لاټیانی وسره دی او خلک په وਹੀ بالکل په سکرین مېدا وخکاری تاسو وایئ چې دا دومره غټه ایشو نه دینه اپوزیشن یا هر چا یو ایشو جوړ کړه دغه ورسیز دي دا بیا ته پوس کوي چې دا چې کومونو دا باقیده غي باندې خټ ټیک ټاک تشدد شوی تاسو وایئ چې دا دغه نه کې دیش بره موقته سم موجود نه و چې تاسو راغلی وي ټیک دې تاسو به خبر حل کړی وي خو پاغي تشدد شوی دی و ویډیو چلوي نو د میډیا نه مدا یو درخواست دی چې راغه نیگیټیو ویډیو په ځای باندې پازیټیو ویډیو هم چلوي چې هغه ته بیا راغلی مو قوم ټول په یو आवाज باندې زما سره درې دلې دی واغو ما تقسیم کړي د پازیټیو نیگیټیو په ځای باندې پازیټیو په یو چلوي موږ واغستې کنه موږ تاسو غوډې لپاره واغستې چې موږ ته هغه یو چول تصویر راشي چې بیا روسته دی حل سره موږ خو دا غیر لپاره تاسو هم ځکه هم بری اغستې په پروګرام کې خو دا خبره چې تشدد نه لشي دا خبره هم ټیک نه ملک سي زما د مخې تشدد نه شوه کم از کم ذکر اغلی منو تشدد نه شوه ما خلک په پرامن طریقه باندې یو کړی دي او که تشدد کم شوه نو نه زه داغه مزمت کوم او داغه چې ما ته دا ویډیو زه خو راغلی ما په کټین دفتر ته لا تر وسه پورې زه ستاسو ټلیفون چې ما ته راغی نو ما وته چې زه وسم په دفتر کې ما ډیډک دفتر کې نو زه داغه مزمت نو چې تر څو پورې زه پاغه باندې زه تاسو خیالي نو زما د قام چې کوم خبره راشي ابل ورځي د دیو د ویزو د ختمېدو خبره او هم ما په قرارداد راولې ده زه د خپل قام خبره په شملې په پاغز باغ ایوانونو کې اوچتو ما نو چې چا مزل چې چا تشدد کړی دا خبره تشدد ختیک تاک مزه دا غینې جواب غواړم چې دغه ورسیز یوازي نه دی دا د دې قام بچی دی او په ځان باندې سختي او تکلیفونه تیرې او د دې قام له دومره پیدا راوړي چې د همت نم مونږ ته دومره پیدا نه راځي دومره پیسې مونږ ته همې پم نه راکړي لکه څومره چې مونږ ته ورسیز رو نه راکړي او بهر حال زه د دغه نه معذرت خوایم چې ما نه لیدلې زه چې راغلم ما مقام کې ما د شي څه مایوسی یا د شي څه خبره نه ولیدلې کنه نو دا غو ما خبره ټیک د ډیره مننه مونږ لټیم راکو رات سیب دیر ته موږ لاړو ولتم کم په دغه باندې شو خو یو ځل بیا د شانی ویکسین چې کم دینو کاغه نه ملاوي یو سو کین او د شانی یو ځل بیا د پابندیانه ولګي سمره خدشه د تاسو سمره نقصان کیږي شادي حال په حواله کوم خبر وو ارشاد صاحب اول خو ځي زه د لور دیر کې کوم انسیډنت شوی دی او د کوم میس منیجمنت دې تاسو فوټیج موږ قتل څنګه چې ملک لیاقت صاحب د جیل لوکل ایم پی ای دغه خبرو کړه چې د اورسیز پاکستانی شدید د خان صاحب ته انتهایی زړه ته نږدې دی د غید حقوقو د پاره د غید مسایلو د پاره غید فیسیلیټیټ کول د پاره چې صحیح راځي صاحب وړه غو دمکه واپس راځو ګران کوتون کو دمکه واپس راځم سره زمینه پاسي او دل بیا تاسو پروگرام کې هر کله وایو راځي صاحب مخکې مون خبره کوله کفرس کدا پابندیان یو دل بیا ولګي د سمره نقصان خدشه د تاسو شادي حال په اړه کوم خبرو د ارشاد صاحب د می بوج تاسو زما خبره کړ شو پکې خو زه دا پکې دا ویل غواړم چې کوم لور دیر کې کوم انسیډنت شوی دی څنګه چې ملک لیاقت صاحب چې دی د لوکل ایم پی ای دی هغه دا خبرو کړه چې زه په مو کور سره د مو ما چې د حالات ټیک کړل او زه امید کوم چې ان شاء الله زموږ د سی ایم صاحب چې دی وزیر اعلی صاحب او د آی جی صاحب چې دی پولیس چې کوم د تشدد کړي د پاورسیز پاکستانیانو باندې د خلاف بیکشن اخلي او تحقیق بګي تاسو سوال طرف ترازم جی د پابندیان جی چې موږ ته موږ چې دی پهلم فیس کړی دی هغه پوجا چې دی موږ ته ډیر زیات نقصان رسیدلی دی ول چې تاسو په علم کې وی چې دا شادي حال چې وی د زیات تر چې دی د خلکو خپل ذاتی پراپرټیز نه دی یا غلیز باندې دی یا رینټل پراپرټیز دی نو هغه په وجه چې دی لکه موږ ته چې دی فاینانشلی انتهایی نقصان رسیدلې دی دا پورا پاکستان کې جسم شادي حال اسوسییشن دی هغه بار بار دا ذکر هم کړی دی په مئی کې چې دی دا ان سی او سی زموږ مشر چې دی جنرال آصف محمود ګورایا صاحب سره چې دی زموږ د مشران خالد ایوب صاحب آصف جمال صاحب او حبیب الله زاهد صاحب چې دی هغه ملاقات وکړو هغه خپل ټول د کوم چې ریزرویشنز او کوم مسایل وغه ته پیښ کړل نو هغه ډیر زیات پازیټیو ریسپانس موږ راکو نو بیا چې دی لګ ریلکسیشن په موږ باندې چې دی راغی زه دا خبره کوم چې موږ خو چې دی ایڈمنسٹریشن سره یا ګورنمنٹ سره یا ان سی او سی سره چې دی لکه تعاون بالکل تیار یو پهلا هم کړه دی بیا بم کو بیا بم کو ولې چې دا ضرورت دی دا اوس چې دی دا پینډیمک چې راغلی دی د سوپر چې دی ویکسینیشن نه شوه دا واپس حالات چې دی کنټرول طرف ناراضي او ایڈمنسٹریشن چې دی هغه موږ سره انتهایی کوآپریټیو دی د معاملې کې زی پزی چې دی هغه په شادي حالونو کې چې دی دو درې داس پوینټس هغه مقرر کړیو زموږ ډیپټی کمشنر صاحب د پېښور د هغه ایڈمنسٹریشن ټیم په دې شادي حالونو کې چې دی هغه باقاعده چې دی د ویکسینیشن د پارا کیمپس لګولیو زموږ کوم منیجریل سټاف دی یا زموږ کوم ورکرز دی د هغه د ویکسینیشن د پارا چې دی هغه پراپر چې دی بندوبست کړو نو هغه چې دی ان شاء الله
امید در رب دے چې دا حالات به ویکسینیشن نه پس بخشی نو دا حکومتی کوم پابندیانی دی ریسټریکشنز دی دا هم په موږ باندې چې دا وخت وخت چې دا به کم شي ان شاء الله نور محمد صاحب د کورونا لوجی وخت وخت باندې پابندیانی ولګی دی په بین لزایی ترانسپورت باندې هم په بین صوبایي باندې هم لګیدلی وی دلته خو بهر نه لګوي دا غي سمه نقصان شي او بل د ترانسپورټرانو مبارک دا یو خلکو دا ګیله کیږي چې کله د اختر موقع شي روزه شي یا دا چند نور بل موقع شي نو پاډو کې بیا د دې د ترانسپورټران چې د خلکو نه بیا ډبلیو ډبلیو کریان چې کوم دی نو غاخلی او د خپل د اډې چې کوم د غوی نو غی په غی بني ایس عمل درآمد نه کوي وڅون کې بیا اختر روان نه نو پای کې یو ځل بیا د چې کوم پریکټس دی دا بکی دا غی لپاره تاسو د مخنیوي لپاره څه کوي او آیا دا حقیقت کې دا څه کیږي ارشاد صاحب تاسو ډېر ښه خبر وکړل سو پورې چې د نقصان د غری نو تاسو ته پتا چې نن سبا خو په ملک کم حالات ته اچانک پټ نه دی ار سړی کاغار پتی دی او کروڑ پتی دی خو جاڑی دریز دک دره کینے لگی بای خاص کر ٹرانسپورٹ چیئے دا ٹول خلکو پا انسٹالمنٹ ماندی اگیشتی دی او دا کرونے دا دی لاک ڈاؤنونو دا وجے دی غلط تو پالی سوب دا وجے دا غلط تو اڈونو دا وجے زمان ٹرانسپورٹ پا دا برا خسارہ کی روان دی چی روز آنا کتا اڈے ترالی یا چرتا پا دی بارگینونو کا کینا تینو جگڑی چا یو نگاڑے ادرولی چا بل نگاڑے ادرولی پیسے اندور کئی زمان تے تیرہ میش کے منگ دگو کو نو چ منگا اعداد و شمار لگاؤ نو زمنگ ٹرانسپورٹ 30% ترا گلے ہو چلے دل چے لاک ڈاؤن نو زکا چے سو کو تل نہ یری دل یو کو خلق غریبانان دی پیسی نشتا بغیر د ایمرجنسی د ضرورت نہ سوک بار نو دی مکہ وہ پیسی وی سوک بس ایلون لتل سوک برور بئی لتل سوک بخپلوان لتل سوک یار دوست لتل نو ٹرانسپورٹ پر روانو روا دوام اس 30% ترا گلے 70% گاڑی زمنگ ولاڑی کم گاڑی بچے درو دے پیرا کولا اوسا پدرے ما پس لورو ور دغت چ پیرا ملو شنو شکر نو باسی بیا سو وجہ کی دے شدا سوالی دمر کم شو دے سوالی پدی وجوہات کم شو چ ما تا یو خلق غریبانان شو پیسہ چا سر نشتا چې خاص ضرورت دی نو د کوره بار نه دی دویمه خبره دار چې دا غیر خلق یریږي یره کدا ته لار شم نو کرونا دا دی خو لار شم کرونا دا نو غیر ضروری سو کو دینه د کورونا دیم تاسو دا خبرو د اختر خبرو کړه نو په اختر د خبرو ولګ بیا بوزو پروگرام کې وړم ته دمکه ګران غتون کو یو وړم ته دمکه واپس راځو موږ زمینه پاس یو ځل بیا پروگرام کې تاسو تار کړی وایو اجی صاحب تاسو ما تپوس کړو دغه اختر په والی چې په اختر کې دغه کرایانې زیات خلک لري د اختر خبرو کړو وخت کم دی مختصر خبره تکوم چې د اختر پر ورځو کې دا شکاری چې یو خو ترانسپورت کمی خلک ذکلو تا د یو ځای د بل ځای خلک ټول خو د پیښور خلک نی کلی کې چټیانې کړي بیا ترانسپورت کمی بیا چې کم دی کې مونږ ته پسنجر ولاړی نو پسنجر دې ته رسول زمونږ فرض دی هغه زمونږ فرض دی نو هغه مونږ رسو نو د یو سټین ګاډی د بل یو خار ګاډی چې کم دی کم ګاډی خار کې ترجیح هغه سیوای نو راولو چې کم خالی نو هغه کې مونږ سره نو د هغه نه دی وی چې رو دا ګاډی بیا ماته څوک نمبر نه راکې لکه زوس مردان ته ګاډی ولې کم دا ګاډی بیا ډو والا نمبر نه ورکې تشرا دی نو مونږ ته یو ځای خیر دې کری سیوا والا خدا خلک کور سره کې پاتې نه شي دا ټیک دی ټیک دی زای سه سوبې په مختلفو ځلو کې چې کوم وګورو د ملیریا او د ډینګي کیسز چې کوم دی نو هغه مخې ته راغلي دي حکومت د دې لپاره څه اقدامات کوي کافي دي هغه بالکل ارشاد صاحب ملیریا خود سے دا چدا ډیر پخوا نه چې د صبح اتلس ضلع د سدي چې دا ډیر زیات حساس دي او پدې کې خو هر صورت باندې مدا موجود وي صحیح کا دې پر هر قسمه اقدامات وکړي شي دا خطه د سدا مطلب بنیر شو مانسیرا شو اپټا باد شو پیخور پاگه کې شامل لیتا دا سه علاقی دی چې دلته شته ملیریا او ملیریا نه هر کال چې کم دی تقریبا 65000 نه والا 80000 خلک چې دی دا متاثر کیږي په ټوله دنیا کې کوم وګورو دلته چون کې د دې مړو پته نه لګي دا د دو شمار چې د هیل ډپارټمنټ نه جمع کړي خو دنیا کې کوم وګورو نو ملیریا ډیر زیات په موږ وګورو نو د ټول نه زیات مړي چې کم دی هغه د ملیریا نه کیږي بیا د ملیریا سره خو موږ عادت یو صحیح ډینګي چې کوم دی دا موږ په 2010 کې 2009 2010 کې موږ تخکار شو د دینه مخ کې دا نو په دې خطه کې
یو سو کالا مطلب 2017-2016 کې دا ډیر په پیک پانی او دنه ډیر خلک مړو یو پیخور کې ډیر خلک مړو خاص کر تا کال کې ډیر خلک اتیا پوری کوم ډیټ تقریبا اتیا بیا کسان مړو صرف په یو علاقے کې او د کشان لغې نه مخ کې کال باندې شیدې نو 1100 کسان په ټول صبح کې مړو تعداد ډیر غټو داغه ارشاد صاحب 2020 سے کم دے اغه کې دا خیالو گورنمنٹ دا ڈیسائیڈ کړي و چې اره دا خطرہ ډیر زیات ده چونکه لار و د دې ملو شوی و په ډیرو ضلعو کې نو دا 2020 سے کم دا سپیشل د ډینګي د پاره خو کرونا په کې منس کې راغله دا د ډینګي کالو او د دې د پاره یو صوبایي ټاسک فورس جوړ شوی نو چونکه په 2020 کې کوم وګورو نو خلق عمل کم یا کیسونه نو رپورٹ شوی چونکه هسپتالونه بندو ډیر کیسونه نو رپورٹ شوی کووډ کیا پټ شو کیسونه هغه پټ شو نو تقریبا 40 کسان چې کم دی هغه ابل کال متاثر شو 40-45 کسان خو پاغه کی کومو ګورو نو مړی پکې نو شوی سپټیم بالکل کم دی اخیره کی سه احتیاط به کول پکاري احتیاط خو چونکه اغي جاری کړل دی اوس دا دا ڈنگی چې دا د صفا اوبو ماشه ده نو ظاهره خبره ده کور کې کم لوخي کوئی اوبو پرتی کولاوي د ډیرو ورځونو نو هغه لوخي پټول پکاري بل دا مرغو مرغو ته یا چرګانو ته خلک وبګ دي د دې د لوخي چې کم دي دار دي د پاره د غملو د پاره بل اسانه خبره ده کې یو ځای کې صفا اوبو ولاړي او هغه سوک نشي لري کولای نو سره پغي کې یا د جامو وینځلو صابون چې کم نه کداغه جاګغي کې ملو کی نو هغه سره د احتیاط کیږي بل خبره ده چې چونکه ډیرو کورونو کې خلک جاله استعمالي او ډیرو کې نم استعمالي نو کم خلک چې جاله استعمالي ظاهره خبره ده غي لګ بچت کیږي نو دام یو طریقہ دا چہرا غی اغه جاله استعمال کی باقی ارشاد صاحب د ډینګي هم علاج نشته څنګه چې د کورونا علاج نشته د کسان د ډینګي هم علاج نشته احتیاطي علاج دی او اغه دغه د علاماتو علاج کیږي مثلا کو چا باندې تبر اغله یا پلیټلټس دغه کمیږي یا نور څه سیزن کیږي نو دا پخپل باندې ډینګي ډیره خطرناک بیماری ده اوس چونکه سیزن چالو شوه دی نو الله دې وو کی چہرا چونکه ډیر کې سنرا نشي مخه تا او چرې راغل نو بل ارشاد صاحب یو درې ماشه هم شته لشمینیا اغه د دین هم به الګ ډیر خطرناک ته کوم ګورو یو سوز لو کې بلکې په خور کې هم شته اوس 2700 کسان د سدی کدا سوداګي مخونو وګوره خاص کر هغه کې ماشومان مومند سایت ته جی بالکل مومند کې شته په خیبر کې ډیر زیات ده په کرک کې شته وزیرستان کې شمالي وزیرستان کې ډیر زیات کاغه تاسو ګورئ نو هغه خو بالکل د انسان مخ بالکل روان کی نو د ماشو سره ماشه چې ده دومره وړو کې شنه ده د کورونا نه زمو په خیال دا ډیر خطرناک ته او حکومت خو لګیا ده اقدامات کوي چې کم اخکاریږي خو ظاهر خبره ده چې خلکو کې آگاهی نشته ده هغه شان د بعضی سيزونو چې د کم سيزونو علاج نه نو خلک دا غي د پاره ټولو دنیا کې چې دا غي د پریوینشن دا غي د روکتام د پاره کار کوي نو که روکتام د پاره دغه وشینو کې دیشي چې د کال لهم پدې کې مړیونی شي اوسه پورې چې کم کیسونه راغلي دي دا کراچۍ نه راغلي دي مطلب یو پکې مقامی کیس دی نو دام ډیره خطرناک کنټرول کې دیشي ډیر مننه زید میر خیل صاحب راحت اکبر مغل صاحب نو محمد خان مومن صاحب ګران کوتون کوم دې سره پروگرام ټیم سر ترسي جاتوړو الله پامان